بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن چې زمون کوم ټاپک دی په ورلد کې هغه دی زمون سره په پیج لیوډ کې په پیج لیوډ کې زمون سره دی واټر مارک دی. نو مخکې ما تاسو ته په تفصیل باندې بل کلاس اخیستې او کې مونږ تیمز کلرز پوینټس افیکټ مارجن اورینټیشن سایز کالم ټایپینیشن لاین نمبر بریکس یعنی دا ټوټلی ما تاسو ته په ډیټیل باندې اخیستې. اوس چې زمون کوم موجوده نن ټاپک دی هغه دی زمون سره واټر مارک. واٹر مارک کو زمین سر ادارے شیر زون چیر ایکول ٹو آر اے این ڈی اور چھوٹا سٹارٹ اور چھوٹا بن اور انٹر ما دا منگا چھ شیو لکو یو پریگراف ہو مولی کو دا پریگراف زو سر شلو کم چھ لیل از لال بشم ہون تو پدی جگن کے بدا جسٹیفائی کم شیر زمین سر صحیح لکل راشی دا دی جگن دا سر شلو کم دا کانٹرول سی پر مدد باندہ کاتی کم اور بے انٹر بٹن پر سیوام اور بے کانٹرول ویوام زما سره دا پیج دا لیکل چې شي دا را سره سیوا شي لاړ بشي تاسو پیج لیوټ ته په پیج لیوټ کې به تاسو ورکړئ واټر مارک. ګوره په واټر مارک کې دلته ورکړي چې کانفیډینشیل کانفیډینشیل دا موږ ته یو قسم لاغه پیټرن راکړي دي چې تاسو دا لیکل په دې پیج کې داسې ترشا کول غواړي کو نه سیده کول غواړي ډونټ کاپي لکه اوس په دې کانفیډینشیل کو زه کلیک وکړم نو په دې پیج کې به راشي چې کانفیډینشیل. ګوره دې جگل کې خیال وکړئ دا موږ سره لیکل وکړو چې یاره کانفیډینشیل اوس تو وی چې نه ډونټ کاپي نو دا پکې راتلی شي تدې نه اله تا وی چیرې ډونټ کاپي تاله دو قسم اپشن در کړی دي چې کانفیډینشل کول پکې لکه بعض اوقات د دې سی چې د دې لپاره دا یوز کیږي چیرې زه یو څه سره پبلش کړي دغه کې خپل نوم دی ورکه چیرې دا زما چې سو کاپي نه کوي هغه پی ډی اف تواړي نو هغه به په دې کې موجودي هغه ته به آسانه باندې د دې کیږي. اوس کو د دې نه علاوه ته وی چیرې ز په خپل په دې کې په خپل مرزي ده زما دا انیبل کرنٹ اپډیټ فرام اپس ڈاٹ کام دا دا نیٹ سره تعلق ساتي. اوس کو تو چیز یو خپل واټر مارک ورک واټر مارک به څنګه ورکو دې ځګنی به تاسو راشه په کسٹم واټر مارک باندې تاسو کلیک وکړي چې کلم په کسٹم واټر مارک باندې کلیک وکړو نو په دې ځګنی باندې تاسو ته مختلف قسم کې اپشن راځي چې نو واټر مارک لکه زل تا کلیک کوم او بیا دا چې کوم اوکے کوم زما سره واټر مارک چې شو ختم شو او بیا ته چې راځه کسٹم او په کسٹم کې هم چې راځه پکچر ولا راوړل غواړم لکه دام دی انسان مر تبا دا لکه بعض اوقات د سی چی او سړی یو چشې لیکل دا په مینس کې پکچر راولي نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ زما سره اوس پکچر دلته موجود دی لکه اوس مثلا زما چیرې زما سره د 1 2 3 4 په نوم باندې یو پکچر دی دا می چې کو انسرټ کو دا می اپلا اوکے کو دا بل اپلای ګور دا زما سره چې شیر راځي دلته هغه پکچر زما سره په دې دغه کې درنه دغه دی هاید غونته کې موږ تاسو په نظر باندې راځي کو دغه سی تاسو کول نه غواړئ دا بیرته دې ځګن د شیشه کوي ریمول کوي بیا کلیک وکړئ یعنی دې نه ریمول کیږي دې نه شیشه کیږي راځي بخپله یا ته وچې زس ټیکس را وصل غواړم دا زموږ سره نو واټر مارک او د پکچر طریقه شو اوس کو ته چرته وښی یاره زلیکل را وړم نو په دې ټیکس واټر مارک باندې تاسو کلیک وکړئ په انګلیش کې لیکل غواړي په اردو کې لیکل غواړي دې ځګن د تاغه چینج کولای شي ته وچې یاره زو دا ټیکس ختم کوم دې ځګن او په دې ځګن باندې ورکم اب اگر پکاٹو ہو رہی ہوئی لیکن جی سی ٹی خار باجوڑ صحیح شو لاپ دی جگن کی اور کلی شپان سائز کم یو ورک ایکلیبری ورک اول واڑے یا بلی اور ورک اول واڑے چیر بس دا ٹھیک دے زمن سرا بیا تا تا وے چیر سائز تو وے چ چومرا سائز ورک اول واڑے ما وے چیر اٹو سائز بس دا سسٹم چ کم اٹو سائز دے آغا کابی دے کوتے غٹا اول واڑے اور کوٹے کول واڑے دو سائز اور کوٹے کولے غٹا ولے اپشن بل دے دے کرر وش لا کم لیکل زمن سرا کی دا دے راس پ دے کلر کے راشی او کو نا په دې ځګن کې زموږ سره مختلف قسم کې کلرز دي لکه اوس مثلا زموږ چیرې دا کلر زما خو اخلي نو دا اوکے کا او به اپلای کا دي کل د غری ساس سره چې شي شلو چې دا ریجی سیټی خار باجول چې دغه نو ستاف سره په دې پیج کې دنه ولي کړې شو نو دا زموږ سره د واټر مارک چې شي شو طریقه شو اوس دا کو ته هایټ کول غواړي په دې کلیک لکه لري کول غواړي دې کول غواړي کوي مو بار کلیک وکړه ساس سره چې شي ختم شي د دې نه علاوه بل دې زموږ سره پیج کلر لکه کو تاسو خیال کړئ بعض اوقات چا یو پیج د استلې غیر رنگي درې استلې نو تاسو بلار شي پیج کلر ته په پیج کلر کې به په دې ځګر کې تاسو چې کوم یو کلر تاسو انتخاب کوئ ګوره کو تور ته د خکې اتوماتیکلی لیکل به زموږ سره شي کېږي سپینېږي ګوره کو چې کوم کلر تاسو چې په کوم کلر باندې لیکل زیاده ویزیبلی د زموږ سره با تور لیکلی او کو چرته ویزیبل نه لکه تور کلر شونه هغه به اتوماتیکلی چې شي کېږي سپین ته درکېږي ځکه چې په دې باندې به تور لیکل ښکاری نه یعنی دا زموږ سره مختلف قسم کې چې شی دي هغه ډیزاینونه دي چې کوم پیج له تکم کلر ورکول غواړي او هغه کلر ته ورکول شي لکه مثلا زه مشیرا
دا کلر چې دی نو دا ټول نه مزیدار دی. دا تاسو چې شی وکړو پیچ کلر مو راورکړو، نو کلر په دې باندې کلیک وکړه، نو کلر به شي پیچ بیا دې نه یخ راشي مور کلر. اوس ته د خپلې مرضۍ کلر هم په دې ځای کې لکه دا زموږ جوړولی شي، دا زموږ سره سټنډرډ دی او بیا لاړ شي کسټم ته. اوس په دې ځای کې ته کلر د خپلې مرضۍ هم شي جوړولی چې څه قسم کلر ګوره. دې ځای کې تاسو خیال کوئ تاسو سره په دې ځای کې د کلر چې هغه کم شیپ دی هغه به ستاسو سره څه کېږي چینج کېږي. ګوره یو ته سوشم دی ورته ګوره، دا زموږ سره بالکل فیور سپینېږي. بیا ته وایي چې آر جی بي کلر مې نه دی په کار، سیل کلر مې په کار دی، ایچ ایس ایل. ګوره ستاسو سره به تصویر څه شی کېږي، کلر به در سره چینج کېږي. یو به بره دی بل زموږ سره څه شی دی لاندې دی، ګوره دلته خیال کوئ. نو دا زموږ سره څه شی شو، هغه کسټم شو چې د خپلې مرضۍ کلر ته ګوره چې په کوم ځای باندې ته کلیک کې یا د دې ځای نه بیا را بې نو ستاسو سره کلر ورکولی شي. دا اوکے که ګوره دا کلر تا کسټم څه شی کو جوړ کو خود به خود دی جوړ. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره پیج بارډر. پیج بارډر زمون سره چې کوم پیج دي ستاسو دینه بغل چاپیره یو اوټلاین تار شي تاو به شي بارډر. خو بارډر به زمون سره څنګه الکه سنگل لاین تي جوړو تاول غواړي، دا دا ټایم دا ټیډ والا یا دا یا دا یا تاسو یو اختراع شي بریږي چې زمون سره نور مختلف قسم کې ډیزاینونه دي. یعنی کله چې چا سی وی اچ شي جوړ کړي اغل اکثر دا ډیزاین ورکړي. دا تاسو اوکے کوي ګوره بغل چاپیره د دینه چې شهراله دادي بارډر ته رالي. د دینه علاوه بل دې زمنګ سره دا زمنګ سره باکس شو، دا زمنګ سره شیډو والا شو. ګوره دې ترته چې شعر آلې داري سورې غونته کړه چې باکس ته لاړ شي ګوره بیرته ته ختم شو. دا زمنګ سره 3D دی، 3D دی به زمنګ سره دا کسٹم دی. یعنی چې تاسو په کم باندې کول غواړي په دې ځای کې 3PT 8 لکه په دې کې ګوره دا آپشن هم موجود دی. په دې ځای کې ته یو ځان لا چې شي کې ورته لکه مثلا زوغه ماشین چې د دې کې زما سره دا ډیزاین راشي، دا کلیک کوي او به اوکے کوي. نو ګوره زموږ سره واډر دا قسم را دار شي. په وړ کې دا الریډي زموږ سره موجود دي او سنا څه ذهن استعمالولی شي رقم چیز په کم ځای کې موجود دي. نو ګوره د پیج بارډر کې تاسو اتوماتیکلی د خپل مرزي یعنی دلته د خوده بالا دغه تاسو له درکلي دي چې کوم قسم تاسو سلیکټ کول غواړئ. لکه مثلا دلته دا قینچی واره دي، تاسو په ځینې ځای کې لیدلی قینچی ورکلی شي راته دا لیکل کې نو په دې ځګنی معنی دا پیج چې شي کا کاټ کا خیرم دی ورته. دا زمنګ سره چې شي شو، دا زمنګ سره هغه د بارډر طریقه شوله. به 3D ته تاسو ګوره ګوره شکل ما په 3D باندې کلیک وکړو نو تاسو نو تراشه په 3D کې ماوي ول شي راز ما سره دی دا اپشن شي 3PT دی شي زما سره دی دا مانی شي افل شي او دا چې شي کوي اوکے کوي. نو ګوره زمنګ سره چې شي شو دا طریقه شوه. یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي دغه اپشن تاسو لا الریډي درکلی دي. خو ټول نه چې کم زما په نیز باندې کم بهترین او غوره دغه د هغه زموږ سره کسټم دی او په کسټم کې چې کله تاسو به د ښکوي نو د دسي سیس انتخاب به کوي چې دا غ لوک خيسته یعنی باندې ښکاري. لکه دا تاسو اپلای کولای شئ یعنی دا اوس یو قسم لا مزیدار ښکاري بل نه ښکاري. ها دا زموږ سره شش شو، دا زموږ سره پیج بارډر شو. دغه علاوه دا یو بارډر وو زمنګ سره، یو زمنګ سره پیج بارډر شو او بل زمنګ سره چې شه دی شیډینګ دی. اوس کو ته شیډینګ ور کول غواړي شیډینګ هم ته ور کولای شي او دا چې شه کا اوکے کا. اوس ګوره په دې ځای کې دا زمنګ سره راځي چې را شیډینګ دی چې شه کو ور دی کو دې ځای کې یو خپل نور سلیکل شته دی. نو لہذا خود به خود ته چې شه را لید غلا لاین را لید تا چې شه کو هغه شیډ دی کو. د دې نه علاوه کو تاسو ته ګور دا زمنګ سره انټینډینګ دی انډنټي. انډنټ زمنګ سره دادی کوز دی زور کم دا بده لیفټ سایډ نه دې طرف ته راځي یا با غ طرف ته ځي. که تاسو ته پریکټیکلی ګوره چې کله زه دا کلیک کوم زما سره چې شي کی کلیک ما دل تک له اخیره نه کنه ګوره دا زما سره د لیف انټنټ په وجه باندې چې شي کی ټایم ټو ټایم دا غره ز کلیک اپ د کوم پر روان دي. بیرته تاسو دل تک کلیک وکي دې سره کوم راشي مثلا دا شو اوس بیا راشي تاسو دی رائټ انټنټ انډنټ په دې باندې کلیک وکي یا رزټ ولا کرخه ور کول نه غواړم او بل دغه لګ لیکل ور کول غواړم. خو دې ځګر کې زیلی کوم چې بیسټ اپ لک بیسټ اپ ان یو سی کې بیسټ اپ لک اوس دا دې ځګر نشه شکل نور به لیسته کا او دا پسې چې شکل دې تر پر لیسته کا ګورې زموږ سره چې شکل اوس دا هغه بیسټ اپ لک شو زموږ سره. یا زه دې ځګر کې ور کول شم چې را ایډ ساری کنټرول زیډ
یعنی چې مولیک په شیار موږ سره ای ایل ڈی مې زموږ سره شش شو دا په سیلګرام ولا او دا ورته سره ورو نو ګورای زموږ سره شش شو هغه ای شو دا د اندنت خصوصیات چې را کلیپ طرف ته ورکول غواړي یا رائټ طرف ته ورکول غواړي به دې ځګن کې تاسو ته وي چې بیفور او افټر سپیس څومره ورکول غواړي ګوره چې سپیس ته ورکول غواړي دې ځګن کې خیال کاوي دا سپیس بس موږ سره شش کیږي بیفور دې کنه په هلي ا دې تر تراشه به تاسو سره سپیس شې کی کمیږي یا ته وی چې را افټر روستو اټو شو ګوره خیال کړی موږ ته ودا چې شې کی لری کیږي به دې یعنی سپیس پکې کی پیدا کیږي نی بیفور او افټر تاسو د غم شي کولې دې نه علاوه د دې نه علاوه بل دې زموږ سره پوزیشنینګ مستقر کړه پوزیشنینګ زموږ سره دارې کنټرول ای کته یو چیز راوړو تاسو په پوزیشنینګ کې خپل شي رې په تاسو خپل شي او بریک فارورډ او سن فارورډ دا په ټوټه کې تاسو سره شي شي او اوپن بدل شي ان شاء الله د نن ورځې پورې ودا کار کاپی په نیکست ویډیو کې باندې په دې باندې بحث وکړو چې زموږ سره پوزیشنینګ څنګه کېږي لکه پوزیشنینګ کې زموږ سره دا چې تصویر تا راوړو اوس مثال کې تور باندې زو او چې دا مولانا ادریس والا ما چې کوم تصویر دې دا ما دلته راوړو شکل ما راوړ اوس ګوره دې ځګنی کې ما رایټ کلیک په دې باندې او ادارې زما سره شې شروع هایډ شروع او شو شروع په زو ما شیرا دې پوزیشنینګ ته زوار شم په دې باندې چې راځي زما سره دې طرف ته راشي یا په دې میز باندې راشي دا تصویر زموږ سره ډیر غټ دی پر دې دا سایز زله ګورکوټه کول غواړم چې زموږ سره شي شي لګورکوټه شي شي را صحیح طریقه باندې موږ تاسو ته ښکاری چې را دا چینجز پکې څنګه کول څنګه کیږي بس دې نه کې خیال کوي دا په دې سیټ شو چې دې طرف ته کې اتوماتیکلی وستا سره شي شي نو دې پیج دې سر ته لاړ شو هغه دې لاړې دې ځګې ته دارې زموږ سره رالي لکه دلته شو زموږ سره اوس کوته وی چې دا زه دې ځګلی ته راولم دلته کلیک وکړه دا وکړي میز باندې شي دلته کلیک وکړه دې غاړې ته بشي په دې میز کې بشي دلته هم په دې میز اے دې ځګلی خیال کوي زموږ سره دا تصویر دې میز زده دی راغلي دا غنه علاوه ته وی چې را دا زموږ سره دې سنټر ته شي یا دې طرف ته شي خو په پیج کې نه یي زموږ سره بالکل د پیج په اخیرا نه کونه باندې شي دلته کلیک تاسو کې دا دې پیج اخیرا نه کونه لراله دې وی چې را په میز شي یا دې زموږ سره دې غاړې ته شي یا دې زموږ سره دا بالکل پټاپ باندې راشي نو دا زموږ سره شیشه شو غو پوزیشنینګ شو چې راته دا په کم ځکی ایڈجسٹ کول غواړي بل دې زموږ سره ریپ ټیس ټیکس نو زګور دا په سکوير پټایټ ثرو ټاپ پیج بیهایند پیج بیهایند پیج زموږ سره راشي لیکل په پاس راځي ان فرنٹ پیج فرنٹ پیج دا راشي لیکل بس تاسو سره شیشه کې پټ دیږي په دې کې ته ایډیټینګ هم کولای شي او مور لے اوټ اپشن پکې هم تاسو سره راځي لکه زه ما شیره ما سره دا شیشه شي یا درا ساين پرانت شي یا دی بیهایند شي یا دی ټاپ اند باټم شي لکه دوه طرف ته زموږ سره شي شي راشي دا شي شي کاپي اوکي کا نو زموږ سره بیا چې شي کیږي دا ټاپ ټو رائټ برات لې شي نو دا زموږ سره شي شي شو هغه ټیکس ریفینګ شو چې راته دا دغه په کم ځای کې ایڈجسٹ کول غواړي یعنی دا غلطه تاسو مخامخ کاری هغه ټایپ تاسو کولای شي بل دې زموږ سره بریک فارورډ اوس بریک فارورډ زموږ سره دا لري چې په دې باندې کله کلیک وکم بریک فرنٹ او بریک فارورډ یعنی ته مخه تر اوسه غواړی یا شاته هغه وجدار شي لیکل زمونږ سره شي دی غد دینه یخت نشته نو ځکه موږ دلته شو کیږي نو بل دې زمونږ سره برینګ ان فرنٹ اپټیکس یعنی د ټیکس تپاسه دي چې شي شي راشي بل دې زمونږ سره سن بیکورډ شاته تل غواړي بیک تل غواړي یا سن بیهایند ټیکس د ټیکس نه دی یخت راشي اده زمونږ سره شي شو پرایم سلیکشن پین شو چې را پکم ځګنی کې ته دا د کول غواړي لکه اوس مثلا بس دا کار بد دی ځګنی پورې زمونږ ساسو چې شي دا زمونږ سره الاین لیفت شو دا زمونږ سره الاین سنټر شو دا زمونږ سره الاین رائټ شو یعنی دې ځګنی نام ساسو کې الاین ټاپ الاین زمونږ سره میډل یعنی دا به اوس دې ځګنی کې دې مل راغلي بری دا غنه علاوه ته یو شیر از ما سره شیشه الایم باټم تراشی دا ول ټول یخت دا غدی راغلی دا زمون سره شیشه شو هغه مختلف قسم کې اپشن دي الایم ټو پیج او یعنی چې کم زیاله ته دا وړل غواړي او هغه زیاله واسطه سره چې دا کم سلیکشن دی دا واسطه سره کیږي او هغه زګری ته بچی شي کیږي دا ځان ورته رسای
لاين تو بيج زب د بیرته دا شیکم مارجن دی کوم ها بیا دې ځای کې نه تدار وټ کې روټیټ کولای شي شیر په نایټ انګل باندې روټیټ کی سوشم دی ورته دې ځای کې نه تاسو سره هغه روټیټ کیږي بس د نن ورځې پورې دا کار کافی دی ان شاء الله په نیکست کلاس کې په پریفرنس باندې کار وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.